Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum students. Welcome to my YouTube channel. Today we're talking about another topic of FSC Biology first year class chapter number 7 और आगे की topic दिया गया है animal like protista पाइए हम सर दो नंबर के group दिया which is known as a Sarcodina और Sarcodina दे वक्त के मंगा आप zoom lectures मानी इंशाल्लाह हम मंगा lecture करे आप protista मानी हम करे animal like protista से वाले की अब आगे general characteristic के protista से आगे हम करे नन मंगा वायु चे Sarcodina हम सर कम group दे फिर कम animal लाजियो आगे ना पस में इंशाल्लाह हम next lecture इतना बात बनूर वायु ciliates in sporozoa خلاص topic तरफ تصور نو راځو Sarcodina نه چې Sarcodina نو سره څه شي او د هغه جنرال کریکټریسټکس چې دي د هغه ټایپس کم دي او هغه خپل ریپروډکشن یا موډ اف لایف څنګه تیری Sarcodina په نوم ویل کی امیبوزوا مطلب تاسو په دې یو ویل نون ارګانیزم دی او ډیر ماشومان ډیر سټوډنټ دا پیژني which is known as amoeba هغه ته موږ وایو amoeba ویل کی دا چې موږ سمپل یونیسیلر یوکاریوټیک جاندار دي amoeba څه دي simple unicellular eukaryotic animal like protista دي که simple دغه ډیفینیشن وکما جنرال کریکټریسټکس چې موږ وایو کم بکی دي شي اته کې خبره یاد ساتئ د amoeba مطلب دی زموږ سره change in shape مخکې وایو change in shape څه مطلب دی found in the fresh water marine water and moist soil همیشه لپاره ګوري تاسو بچ چې واټر ګوري نو واټر کې ډېر زیاتره واټر چې کومه کې سره amoeba پرېږدي مویسټ چې کوم marine water دی پای کې پرېږدي یا moist soil چې کوم دی پای کې دا موجود کېدي شي نیکسٹ نو سره باډي shape یا باډي به څنګه نو شیپلیس باډي ده دی شیپلیس باډي مطلب دا دی کنه سورت چې د دې چې کومه باډي ده کومه سمپل دا که سر تاسو یې د امیبا نو دا څه یو امیبا ده خو دې ګورو دا سړو پوډي اوس دې شته دا د سیم کې دي چې د خپل سړو پوډي دې طرف ته وګدکی دا طرف کنټری کې دا کنټری کې دا لیند کې وغیرہ وغیرہ مطلب د سپیسیفیک شیپ دی نشه نو شیپلیس ماسز اف سایټوپلازم دی او د امیبا مطلب د سره چینج ان شیپ امیبا زموږ مطلب دا دی چې چینج ان شیپ ته موږ امیبا وایو نو د امیبا په شیپ کې همیشه لپاره چینجز راځي نو شیپلیس ته زموږ سره او ایسیمیټریکل دی ایسیمیټریک مطلب دا دی کنه چې دا موږ پراپرلی په دوه پلین کې نشو ډیوایډ کولی داسې ځکه که ته ګورې که داسې ته داسې ډیوایډ کې نو ګورې زیاتره حصه دې سیټ راځي لږه حصه دې سیټ راځي یا که زموږ سره دا موږ داسې ډیوایډ کړو نو زموږ سره بیا دا سیټ سیوا کېږي بیا دا سیټ کمي نو زموږ سره څه بایلیټرل سیمیټري یا یو سیمیټریکل شیپ دا نه دی سیمیټریکل شیپ موږ هغه ته وایو چې هغه سره دوه په یو پلین موږ ډیوایډ کړو دوه ایکوال پارټ هغه ډیوایډ سره سیمیټریکل شیپ وایو خو په دې امیبا چې کوم شیپ دی دا ایسیمیټریکل شیپلیس ماسز اف سایټوپلازم دی د دې باډي څنګه دا ایسیمیټریکل لا شیپلیس دا او ماسز اف سایټوپلازم دا زموږ سره دې باډي د قشنت کېږي نیکسٹ دی زموږ سره لوکوموټر ارګن یا سه سټور لوکوموټر ارګن په بیس باندې زموږ سره د کلاسیفیکیشن شوی په پریویس لیکچر کې ما خبره بار کې چې د پلیجر په ځای چې کوم کلاسیفیکیشن شوی هغه د موضوع پلیجرز وایي Sarcodina یا امیبوزوا چې کوم دی هغه سره د سوډوپودیا په ځای شوی دی سیلیډیس د سیلیا په ځای باندې کې او نیکسٹ زموږ سره سپوروزوا چې هغه سره نان موټایلی او کې هیڅ قسم لوکوموټر ارګن نشته نو دیو کلاسیفیکیشن بیسډ اپان د شوی دی لوکوموټر ارګن شوی نو په دې Sarcodina یا زموږ سره په امیبوزوا کې چې کوم لوکوموټر ارګن پرزنت دی هغه د زموږ سره سوډوپودیا او سوډوپودیا وایي چې یا سره سوډوپودیا مطلب دی زموږ سره سوډو مین پالز دروژن پودیا مین پوټ یا نو سره پیټ لیکل شي تاسو مطلب دا دروغجن خپې مطلب دا دی که د دې امیبا د سټرکچر تاسو وګورئ سټوډنټ نو دا نو سره چې کوم ګوره دا اوټ ګروث مونته پینګل لایسر چې کوم نو اوټ ګروث شوی دی سایټوپلازم نه دی سیل ممبرین نه دې ته مو سوډوپودیا وایي دې په دې باندې څه کې لوکوموشن کوي خو دا سي دا پالس پوډ دي مطلب پرمننٹ نه دي دا چینج کېدای شي مطلب دا اوس دا چې ختم شي مکمل دا دروژنه خپه ولاړه ختم شو دي چې بل ځای کې پیدا شي خپه به بل ځای کې پیدا شي بل ځای کې نو دا نو څه دی وایي ته مو وایو فالس پوډز دوی کې سو درې کې فالس پوډ دوی کې نو سوډوپودیا په دې زموږ سره څه کې پیډینګ هم کوي او لوکوموشن هم کوي پیډینګ په څنګه کې سټون ګورې انجه چې کړه دا کوي کنه فار ایگزامپل زه سټرکچر جوړوم امیبا خپل چې سټرکچر چینج کړي نو فار ایگزامپل دا یو امیبا او د دې نوم چې کوم پرې یا کوم خوراک دی دا دلته پریزنټ دی وګوره دا په څه طریقه باندې خپل خوراک په سوډوپودیا په ځای باندې سره پیډینګ څنګه کوي او موومېنټ خو الریډي کولای شي چې کوم سوډوپودیا یو ځکه لینتیګي بل ځکه کمي بل ځکه لینتیګي بل ځکه کمي دا په ځای باندې سره موومېنټ کوي هو زموږ سره څه انجیشن یا ډایجیشن څنګه کوي خوراک پیګوسایټاس څنګه کوي یا خوراک د نبات څنګه وګوره سوډ ای سیمپلی دې چې کوم دا سوډوپودیا دی دا او دا سوډوپودیا دې په مس کې دا پرې دا راولي چې دا کوم څه کې دا سوډوپودیا داسې لینتی شي او دا سوډوپودیا چې کوم داسې شي داسې لینتی شي
داس او خوراک د دې باندې ته انټر شو دا د خپل نیوکلیس دی ابه ډیفرنٹ ټایپ اف انزایم چې دغه په باندې ورک کوي دغه په باندې هغه نو سکی ډایجست کیږي زموږ نو خپل خوراک چې کوم پیډینګ چې کوي دا سړو پوډي په باندې زموږ په دغه طریقه کې خپل چې کوم پرې دې نه لازم سره چې کوم د خپل سړو پوډي د داسې تاو کې پرې په منځ کې راولي او به زموږ سره مکمل دا کوم واپس د سیل ممبرین یو بل سره جاین شي او کوم خوراک چې هغه د خپل باندې تلل شي دا ته د دې سو ډایجیشن یا په دغه طریقه باندې پیډینګ کې پس سړو پوډي په ځای باندې نیکسټ زموږ سره ریپروډکشن ریپروډکشن زموږ د هر جاندار د ژوند یو بهترین او ضروري او نیسسري پروسس دی نو ریپروډکشن چې کوم دی زموږ هغه دا کوي په ای سیکشوال ریپروډکشن باندې مطلب چې خپل ځان ریپروډوس کوي ای سیکشوال ریپروډوس کوي په دوه طریقو کوي باینری پیشن او په ملټیپل پیشن باندې باینری پیشن مطلب دا کله کله داسې کېدای شي چې دا کوم امیبا دا کنورټ شي زموږ سره صرف دوه امیبا ده دوه امیبا جوړ کیږي زموږ سره کله کله داسې کېږي چې یو امیبا چې کوم دی دا کنورټ شي ملټیپل امیبا ده ملټیپل امیبا ته کنورټ شي دغه ته موږ وایو ملټیپل پیشن څه ته کېږي ملټیپل پیشن نو په ملټیپل پیشن باندې یا په باینری پیشن باندې زموږ سره او به ان شاء الله موږ پر پرشن کې چې ملټیپل پیشن څه باینری پیشن څه سیکشوال پروسس دوی ای سیکشوال دوی دا ان شاء الله موږ به چپتا په نیکسټ لیکچر کې ډسکس وکړو راځو او سیس فارمیشن یو بل خبره یا سیس دا از امپورټنت چې دا امیبا چې څومره دي یا امیبوزایټ یا سارکوډینا چې څومره دي زموږ سره دا سیس فارمیشن کوي ما په پس لیکچر اف د کینګډم پروټستا کې دا خبره کړې و چې سیس ولې جوړیږي او سیس څه ته ویل کېږي یا ساده کلم چې یو جاندار یونیسیلر جاندار په ان پیوریبل کنډیشن کې او دا د دې خبرې پته چې زما ژوند چې کوم دی دا په خطر کې دی مسله کې دی زه خرابېږم زما چې کوم انوایرمنټل چینجز دی هغه زه نشم امپورټ کولی اډاپټ کولی ځان نشم نو دا څه چل کوي د ځان نه یو تیر چا پر یو پروټیکټیو لیر ته وایي هغې پروټیکټیو لیر ته موږ وایو سیسټ هغې ته څه ویل کېږي سیسټ ورته ویل کېږي د په ایگزامپل ځای دا یو امیبا دی دا یو امیبا او دا ځان نه تیر چا پر څه وکړي سیسټ فارمیشن وکړي څه شی وکړي cyst formation होगी ये protective layer formation होगी जैसे during the unpurable condition यो खबरों से याद रखिए keep in mind student during unpurable condition protective layer around itself so यो खबर जाने से सो की protective layer से कम दिया जाता है ताकि ये भी जब अंदाज़ान protect की बेसिकली हम सर्दी तक कम condition ने दा purable शी माहौल साजगार शी दागना पसंद सला दा cyst चिकन ने दा rupture शी दा चिकन rupture शी कमा अमीबा ची दा देना सोशी exit شي outside راوځي خپل ژوند چې کوم څه پلان اکټیویټي هغه واپس سٹارټ کړي نیکسټ از سره ټایپس چې د امیبا کوم ټایپس دي مطلب دا چې امیبا سره پیدا منه دا نقصان ده دا یا د ټایپس دي بیماریاں کې میکاس کوي وګوره یا سه شون د امیبا دوه ټایپس سره انټا امیبا هیسټولیټیک او بل سره جاینټ امیبا انٹا امیبا ہسٹولیٹک یو امیبا دے بل سے جائنٹ امیبا دے دا انٹا امیبا ہسٹولیٹک چکم امیبا دے آر پریزنٹ انسائیڈ انٹسٹائن آف لیونگ ارگانزم اینڈ ٹیک فوڈ فرام ایٹ دا نے سے کہ خوراک خپل ځان حاصلې او دا لیونگ جاندار پر سمال انٹسٹائن کې موجود کتا سو جی ورلد سوچو کی کنه ورلد دا انٹا مین انٹسٹائن ہسٹا مین ٹیشو او لائٹک مین برسٹ دې مطلب دا دی دا یو بیماری خاص کری ته موږ وایو ډایسنټري یو بیماری ده هغه خاص کری څوک دا انټا امیبا هیسټولیټک چې کوم امیبا ده هغه یو بیماری خاص کری ته موږ ډایسنټري وایو مطلب د انسان د بدن چې کوم لوز موشن کیږي کله موږ څه چلو کو په اوبو وسو کنه هغه اوبو موږ هیټ اپ کړی نه موږ دا غي بوایل نه کړی باقي د امیبا پکې او دا امیبا چې کله موږ ځان سره ډرینک کو دا لاشي زموږ ډایجسټیو سیستم تر نه بزم سمال انټسټاین ته دي او دا انټسټاین کې زموږ سره کوم ټیشو چې دا ډیمیج کې برست کیږي دا ډیمیج کړه دا برست کی نو زموږ ته بیماری کې دا وینا هغه بیماری ته موږ وایو لوز موشن یا نو سا ډایسنټري ویل کېږي دا ډایسنټري کاس کېږي د چوینا انټا امیبو هیسټولیټک چې کوم امیبا دا وینا کاس کېږي نیکسټ زموږ سره دویم ټایپ هغه جوائنټ امیبا جوائنټ امیبا کدا څه کوي کنه دا زموږ سره پریزنټ باټم سایډ اف د مډ چې کوم دی مټی چې کوم دا چې کوم باټم سایډ دی یا کوم غاړه چوته لګي دا چې کوم باټم سایډ دی پاره کې دا زموږ سره پریزنټ او دا خپل خوراک اصلي د چانه د میټوجنیک بیکټیریا نه میټوجنیک بیکټیریا څه کوي هغه بیکټیریا چې هغه پروډوس کوي میثین CH4 میثین پروډوس کول والا بیکټیریا موږ میټوجنیک بیکټیریا وایي دا نه راځي چې خپل خوراک حاصل او دا غینه پس زموږ سره چې ډیکمپوزیشن هم کوي اپ ارګینیک مټیریال څومره چې ارګینیک مټیریال دی هغه څه کوي ډیکمپوز کوي دا زموږ سره ډیکمپوزینګ یو بل اکټیویټی دا جو سټرکچر لا چې امیبا با سټرکچر څنګه امیبا سټرکچر دا کوم ګورو څو نو سیمپل سټرکچر دی دا زموږ سره یو سیل دی د امیبا دا هغه سره سوډوپودیا
मतलब पाल्स पूरी दे परी दे माने मूवमेंट के खुराक हसले दा इज सर न्यूक्लियस थे और दा इज सिंपल से साइटोप्लाज्म में तो दिस इज ऑल अबाउट द सार्कोडिना और इंशाल्लाह अपकमिंग लेक्चर के हम डिस्कस करो नेक्स्ट कम दुआ क्लासेस दी लाइक प्रोटेस्टा एनिमल लाइक प्रोटेस्टा अगर सीरियस और प्रोटोजोआ इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर के हम अगर डिस्कस करो दिस इज ऑल अबाउट टुडे if you have any question about the topics ask in a comment I will try to give a suitable answer this is all about today see you next lecture Allah Hafiz